أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم دري شبهي يا دري شرارتنا د يهوديانو مخکي بيان شي دې ګرایی سلورم اعتراض ده سلورم شبهه سلورم اعتراض بازي الفاظ دا سيوي چره ته مونږه زو معنيان وایو زو معني الفاظ یعنی يو ټيم کې داغه يو مطلب خي يو خرابي یودا سه لفظ ویل شي چې یو سره دا دماغ صاف ستري داغه داغه صحیح مقصد واخلي او د شا دماغ کی چې ګندي ناغه ته بل مطلب واخلي کم د پاره چې هغه استعمالي کی لیکن د سړي پدغه مقصد نه بیان کړي دا سه الفاظ دا هرجب کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ کے با چکلاغی تقریر کو حدیث بے بیانو قرآن بے بیانو صحابہ کرام با کل کلغی نشو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عادت داؤ چغبا علمی خبری یوزل نکولا بلکې دوزل دریزل وکولا دالی ونتو نو د دې مقصد دا چې د مرګري د خبرې ته ته کوشي حرا هم خبره به دو دریزل وکولا احادیث کرازی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وکلا دعا وکلا کانه دا دعا دعا, دعا, دعا ثلاثون د دعا الفاظ به درې زلوي د دعا به کوله عموميته رب اغفر لي رب اغفر لي رب اغفر لي دا یو سنت کمې دعا غانې چې هغه یوه زلويری دی هغه یوه زلویل پګار دی او کمې چې درې درې زلویل پګار دی هغه درې درې زلویل پګار بازي داسري چې هغه و زلويلي دی اگر وزل اول پکار دی په عادت کې سمقصدی اغه مقصد نبی بیانې پکار دای چاغه اتباع وکړي بازداسی چې اغه یوزل دوزلا درې زلا وزل نه بلکې دا غیرم سوایق په دې کلماتی داسه چغې سره الفاظ فرمایلی دي چې چا, چا دا کلي وات 10 مرات وې لزلا ته دم را جرب ملاوي بازيدار شي چداغه دا پره میا مر وې لې دي چې چا, چا سل زل را شي وې را شي وکی خدا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دي چا پیر فقير ندي وېلي او دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دې زونو کې مقصد نه يې دے چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با علمی خبرات دریز لکولا لیکن بازی کسان پوئے نشی غافلی ادئی یا بلس سوچ کے پراتی صحابہ اکرام چھے وہ چوئے نشو راعنا تا یہ مشترک لفظ تھے عائت آیت راعنا دا مطلب دے زموږ ته لګو غوړه زموږه خیال ساته مونږه ستا سو په خبره پوي نه شو مطلب دا چې دا ریپیټ کړئ دا خبره دوپاره صحیح لفظ ته دا غیرادا سمره يهوديان غند ذهنیت وال خلق ده او در رسول الله صلى الله عليه وسلم دشمنان دي غیچ کلو قتل چ صحابه کرام په میاز کې اداره عنا لفظ ډیر ده دا غی هم د دې وویل شروع کړل خدای غی اراده آغه نه وا کمتي د صحابه کرام صحابه کرام خو دې د پرويچ را عنا رعایت نماخوز زمونږ خیال وساتې لیکن دا راعنا دا چې کلمه را واخلو عین واخلورې لف عینونن راعن دا به وقفت دی دا راعنا معنی به وقف عم کې دی اے زمږه به وقفه د زل پر ازبان یې الله کویږي بل سوګ نه کویږي صحابه کرامو چې تر کې مه پوره وې تر وې قران سنویل لیکن چکهله یہودو نے الہوس استعمال شروع کو راعنا پدبل مانوغستو چې او زمونږه بیوقفه په دغه خندري او د مزاق انتها اچ در رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ کې هغه ته بیوقفه لیش اوس والله سه گئی الله په پدې له سپاوندی لګی او په دې وجب پا باندې لګي چې يهود پکمه اراده دا وین او الله دا غهنا عالم ده خبر ده اوس هغه کرامې چې پکم نیتري دا غهنا خبر ده لیکن الله د خپل نبی بيزتي کول نه برداشت کوي دیو جنا خبرونه پا باندې لګول راینا ویلو باندې پا باندې لګول يا يو الذین امنو لا تقولوا راینا ای مانوالو راعنا موای قرآن واسکلې مؤمنانو ته چې مؤمنان کل راعنا ویل پریګ دی نو يهود به په خپل بریري او عذر بخاتمشي لیکن یو سره چا قسم خوړلي چا سره اختلاف ناخذ خلینا وسنا سره وباسینو خپل مخالف ته بالکل نشغل وکول سنه سبوي چکل صحابه کرام مبارک ادارال جلالات حضورائنا نو داری سوال پیدا هجه تاسو وینو خیر ده خو موږ یې شروع کړل نو سمړو لازم بن داغه شوبهرخ داغه اعتراض ده او دا شرارت ته جديد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیزتی داغه پمخ کې تو صاحب ہے کہ کے پ مجلس کے کول گاڑی تو دے رہے بتا د یہودیان پا ذہنیت پوئے گیا کہ یہودیان یہودیانو ذہنیت سر دمرا باری باریک خبر ہے نا دا قرآن مجید د دا یہودیانو دا اصلیت خود پارا یہ سورت لکل لے سورت یوسف د یعقوب علیہ السلام اولاد ده د یعقوب علیہ السلام چې کوم مشر زوې ده يهوذا هغه ته يهوذا وای او داغه اولاد ته يهود وای او داغه ذهنیت قران واضح کړه مسلمانانو لپاره ګرځې چې د يهودانو په ذهنیت ځان پوي شي شی به یو پراپګاندا بول کیږي کار و ی اور وانی او دلته کې صحافیان ټول میډیا او بلبل سوئ دا ولې شاته دا خلک هغه د پاړه قران مجید د سیدنا یوسف علیه السلام قصه لیګل دا قصه نه ده محض د دې کې د اری مینټلټی خیداغي سوچ خیداغي فکر خیداغي چې کله تاریخ پر رور سره نالهږي شو نو دا غي رور دل ریکوله د پارا غي سس کار نوګل پای کم ظلم نوګل دی یو قوم چې خپل رور دوست نشي کې ره آیاستا بدوستي خپل پلار لا غي سمره تکلیف ورکو یوسوې داغ نه جدا کو کوی ته ورځو خرسه کو سیدنا یاکوب علی السلام سترګو بار نمازور شه دا ټول تعریف تاریخ خپل پلار له خپل رور له ور یو بنیادام چې د خپل را پلار او د ور سره دا دا غریویي نو نور خلک دا د تور ځمندي دېګه تنبيه دغه سورته یوسف قران مجید کې چې کومه کیسه کړه دا صرف یو د الله دایګ مقصد دا دی ولی یوزل کوله نو کیسه هو بغې ډېری دي لیکن اصل خبره د دې کې دا چې دې کې دیو داسه خذ ذکر د چاغه زار نه عاشقه جوړکله وا د یوسف علی السلام الله رب العزه دا ریشق او د ماشوکی کیسه بیا بیا نه کوي دا تکرار خبرې نه دي دا د شرم خبرې دي خلقه ډېر ډېر په واغنا په واغوان ډېر په عجیب غریب انداز کې ناشته چې د دې کې و صحیح دا ډېر په میناوري او وي ورتا چې دا جی ډېر خوګ کیسه راحسن القصص راحسن القصص ویلو مطلب دا غنه ده قصص ته قصه تو جمع نه ده د قصه تو جمع عربی کې قصص راځي قصص مصدر ده تا بیان دوی احسن القصص بهترین بیان خوګه کیسه مانا نه ده نه غره ته مانا وداد يهوديان ذهن ده چاري د خپل هاره پلا سره چې اگر نبي ده هغه سره هغه د حرکتونه گئی خپل هاره رور سره حسد او دښمنۍ پدې وجه کې چې هغه خوب اریو رینلو چې د پیغمبر نبي کی او چې کله د یو سړي خپل رور نبي شي او غسر اغي دا خیال کار کئ خپل پلار سره دا کار کئ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خدا سره نبي د چا دا غیب ترځوې اسر باندې کئ دا چا خدا شرارت ده دا شوبهم ده شرارت دغره چي او سهي رسول تر عين وي بيوقوف وي قران قاعده پيش کړه چ دا سه الفاظ چاغ زو معاني بي زو معنيي خمانه او بدمانه قران کې دا سه الفاظي چي ته متضاد وي پيوټه دو ماني کې لکه نه غمانيو کې تزا دي لیکن ظلم دا سے و لفظ ہے جو قرآن مجید کے دا استعمالی گی تا دے قلمانک کمی اور کل زیادی دغ نہ یاد ہی پر دیکھ دیکھا متضاد الفاظ ہوئی کل سے الفاظی چغا مترادفی مترادفات القرآن مستقل کتابوں نے پہ خلقل گلے کل سے الفاظی لفظ یہ بھی جی اور مختلف ضعین کے استعمالی نے بے معنی بدل بدلی اغه تا وی الفاظ متکثرت الوجوه دلتاغه نه یادی اغه معنا چې داغه په یو ټیم دو داسه معنی کې دی شي چې او صحیح وی او بل غلطه صحیح دا مطلب چې خص انس د پاره استعمال ای اب بل اغه یې چاغه د بیټ انس د پاره استعمال ای نو داسه الفاظ قران په پابندی لګی دا بنه استعماله وی یا ایو اللہ دین آمنو آواز چاہتا گئی ایمان والا ہوتا آواز مطلب دائے چھے دے دا ایمان تقاضا دا دا چھے تا صبح دا اللہ فرمان منیخ اے ایمان والا لا تقولو راعنا مو اے راعنا سنت النساء کے چیالیس آیت کے ورازی چ دې راعنا وای خلېم به لسنتهم جبل په تطور کی راعنا په دې راعینا وای جبل هغه بدل کی دې د پاره چې مان هغه واغستې شي کوم چې داږي مطلب ده او دې د پاره چې ظاهر کې هغه لفظ دا سه وره دي شي چې داغه هغه مطلب سو کې استدلالو کې دې راینا دا سوکو دا علماء دی یہودیان علماء دی لیکن دی تو علماء سو ہوئی ناکار ولی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلاف چکئی اگر مزاق اڑا ہوئی پوری ٹوک گئی صاحب خیال اللہ صحیح عالم کے دش تو عالم دا پارے شرط دارے چاگر سو عالم نہیں گندہ عالم دے نہیں صاف ستھرا عالم نہیں اَيُّ مَنْ عَلَوْ لا تَقُولُوا رَأَيْنَا رَأَيْنَا مُؤَي ذري مانا مکو رَأَيْنَا رَأَيْنَا مُؤَي وَقُولُوا نَظَرْنَا وَايَ انظُرْنَا انظُرْنَا صاف لفظ ده رَأَيْنَا صاف لفظ نه ده دکي ايهام ده ته موہم وای موہم د کم لست چې موہم نه را باندې تہ تا القران ذاب ته درک موہمات او نمازان ساته پیاو ټایم چ دیو لفظ صحیح او غلط دواړ تاویلات کې دی شي ته دا سه لفظ استعمال نمازان په دین کې بچګا زمون خلک پدین پوی قران وای لیکن په قاعده نه پوی قران وای دا سه مو وای انزور ناو ایساف لفظ انزور نا مطلب مونږ ته وګوره زموږ له خیال وساته مونږ ته وګوره لګې انتظار وکړه انزور نا مونږ وايي خبره دوپاره وکړه او تاسو ضرورت دې خبره ولې پیخيږي چرائنا انزور نا ضرورت ولې پیخيږي واسمعو تاسو وخت صحیح نه دی ګله ته راځي پتا لیوانو کې مجلس کې چې کوم خلک ناشته لا غوګ نه دی بلکې یا ودی تر څو وخت لپاره خبره اوریدو استاذ و چې هغه خو به بوښی دی بیا خبر نه پوي و چې ټپاګو خره راوي شي بیا نه پاره ځله خبره باندې چې ګڼټه مخې تیرې شيږي نه پایې څه شوبه ای نظر به بيځای اعتراض وکړ مونږ څنګه سران پادشي یو متپدل تل دی موريسه و الله له وخي وفات شوه اوس اول ته ناشاله خو ډېر ضرورت یو ګاټه پهاس بچرته کې راويښه سوال به وكنه نو وایي چې موريسه دا غنټه مخ کې دا خبره ته راشه دوپا نه درست راول شم اوس تو واسمعو مطلب آره وښ کنه وښ خبر اوره وکه را کنه واسمعو کتا سو خبره کوي کتا سو غب شپ لګوي کستا سو ځل بل دی کوي بل فرض استاد شه وخت تک نه خبره نه کی اول غغل منې الیدا د علم دا بتک ده واسمعو چې استاد وینه ایت وخت الای و تپو هي چې استاد سره ویل غوړي بیا چې استاد کا مزاححت کړی طالب ویل ما شان نشي کوله ته تپو ضرورت نپیخي یاد وصمع ود و مفهومدارې ای مانوال او راینامو اې ونزورنا وای وسمعو دا خبرو منه دا خبره د منو لغه سبعه سمع دا منلوه موسیګي بني ادم سړې او خځې په دې موسیګي د هر روقند پره څو الفاځي هري او روقند دا سګوره داګه د پار سخاص وظیفه لکه سړې چې موسی څو درېګ نه تکبيره تحریم وایخ لا سجتای الله اکبر وایخ داوه د ركن سره سره کولی شي چې قیام شروع شي نو ده سوره الفاتحه وایي او پرسه زم د صورت کوي دا د قیام د د ركن وظیفه را او چې کله باندې اعظم رکولې زین نو ده الله اکبر وایي دا د انتقال تکبیر ده د یو ركن نه بل ركن ته راوړېدل او ده پر الله اکبر وایي شي وہ چکلے دے رکوع کی نو بیا سوئی پائے کے سبحان ربی لزیم تو بیا چے پاسی نو دے سوئی سمع اللہ لمن حمدہ دے سمیع سمانو دے سمیع آگا ماندہ کم چے دے دیکلی کلی دا سمیع اللہ لمن حمدہ قبلی اللہ دا آگا چاہ چاہ دا آگا حمد بیانے گا تاکه صبح هر به لازم ویلره او کو سوره الفاتحه ویل دا و دعاء الله قبول کیستا نخ سمع الله لمن حمدا ناخذ راتلوش او چې کله سره د رکو نه پاشینو د بس گئی قومه و گئی کونه گئی قومه څه ته وای یو قیام ده یو قومه قیام هغه ګډوډ ریدل لیکم چ دې دو سبحان اللہ و منوال تر اخر پوری گئی اقامت اعلی چي د ركون نه غ ودري اقامت له په پاسې پا دو کې خداسې مې الله لمل حمدو وي مچ كلا قومه کي ودري غنده وسوي رب عليك الحمد دا د قومه کي وي زمون خلکو قومه نه ده ربانا لك الحمد پتلو کې وی او ج سره لګینال دی الله اکبر ترتیب غلط شي نماز یې کم تفصيل او قضا فضل بری کې نکله چې دا هر رکن خپل خپل وظیفه ده او چې دا بے زایک نتا دموز ترتیب بدل ک په دې وجګه موز مکه یکم چې عام خلک یې وډا ډا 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 رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم د دو سجدو میاست کې ناشته رب اغفر لی درزل اوله اې کیندله دعا غنیمسته ده او زموږ د خلکو دغه میاست ناشته راپاره څو ذکر نشته پس پاسي او بیا په مخ بریوزي پاسي بیا په پا مخ بریوزي اتراوو کې هره پریکټس کیږي الله ظلم, ظلم دی مون سره ظلم نه کوي خلک دا هی مونز به فايده ای چې سړی مون سلام وګرځي الله دې نه کیدا چې زموږ مون نه داسي شي خو حدیث کرا دی چې کلا سړی د مونز دا دا بو خیال نه سادي مستحبات او خیال نه سادي یل فصلاته دا مونز راغون کلي شي او دله پرمخو ګرځول شي چې الله دې مونز حاجت نشي مونز کے گب شب ملک ہے مونز صحیح احتمام سر گئے حالتا ہے کہ سمعا سمعا دا قبولیت تا اور ایدل منل اللہ خدا رہا چاہو رہی اللہ مسمع علیہ سوات دا ہر آواز اور ایدن کے دے لیکن مونز کے سمعا اللہ علیہ من حمدہ علیہ ویخ دے دا پارے ہوئی چھ سوک دا اللہ حمد کئی اللہ دا غی منی دا غی خبر پورا کئی ودل تکې دا وصمعو دا مفهوم کوو غستې شي چې خبره منه مطلب دای جماعت تاسو وې چرای نه موې انزور نه وې دا خبره منه دا مګر چې تا روسم دا سوي اوس داسې کو په دې خبرو ځان پويول بګاریخ یو سره دې یو سېز نوآکفیت نه لري یو کاري ګو سې یو یا غلط د ثواب غنه یا ثواب نه غنه لیکن لسکاره پس یاشل کار پس دا ته پتو لګی دا چې ماده کم کار کوو کا نو دا د شریعت د اصول خلاف ته په څه کې اوس د کار پورې باندې خلې تم ځان له ذهن جوړکا چې کای اوسره داسي یو کار چاغه مخ کې غلط وو سرته پتو لګی دا پرې خود او صحیح شروع کوو نته په غور مور ګه چې خاطر اوس ته نه پوي نه ماره که ته پوښیږې زویا واو نه پوي دم دا خبرې مګو یا خلکو ته دلې جی پیسې را لږه زګداش دا د مسلمانانو په نیت حمله کول دا د مسلمانانو کار نه دی دا قسمه سوچ د مسلمان نه دی او بلای چې وسړې دیو مسلمان په واره کې داسې کیسه سوچ ساتي نو تاسوخه خیالې دی سوچ نه الله نه واقف او د به حساب نه کی دا حق پرسته بنیا دي دلیل لار چې سړې ټول عمر یو شي گئی سپیتر کال یو کار وکول لیکن 61 و سال کې هغه تطو لګی د چدا کار درسنو پریدی کمه <می> چې کړه دای ګولانشته ځکه چې الهالم کې شه او چې دپوی باوجود ساه کارکينو د ګناهګار دی پرې را عوام هم پوی او کې په خپل هم پوی ځایب نه ده دا کمال ده یوسلی چې هغه د خپل غلطه اعتراف او کې اقرار وکي ولل کافرین عذاب انلیم کافران دل تسوک دی يهود دی پارا دا کافران و عذاب دے درناک در قیدا قرآن مجید منگتا و خود لگ تیتا موہم الفاظ ہوئی موہم چاہی کی ایہامی پکے کلاو گر سر وہم پکے رات لیش ایہامی پکے ناغا الفاظ ندی ویل پکار دا سه شزونه شرې دي اړیکو کې زموږ چاري کې ایهام د شرک نه خلګویغه وظیفو د پارا اسکارو د پارا قاعده هغه دا ما کې لومره حصے کې قران مجید قولوا حتتن ویلو د غلان د موږ دا مسله واضح کړو چې ذکرونه او دعاګانې واغ کول شي کمچہ قرآن کے موجود بھی یا پا حدیث در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے موجود رزان باسنا نشی جوڑو لے پموز کی کہ سوک دعا کی ناغ دعا بکی چاہ قرآن کی یا پا حدیث کی رزانب لے دیکھے کو دیرہ سستی کڑے نرمی نے سستی بکی کڑے رکھ یهودیانو چې د حتت تن پدې حبتن فی اشاره تن ویلو دا لا د غریب دی بیان کړو امونګار څخه بدلکل نمګ دسن نو یا دا احنافو مسلک دا دی د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ تعالی علیہ مسلک دا دی چې اسکار توقیفی توقیف څه ته وې وقوف مریس تاپ کې دل ادری دل توقیف دا مطلب چھے قرآن و حدیث کسی دی بس دک دی نور نو تو ہو ذکرونہ و دعا گانے دا توقیف بھی یا بدو, یا بدو ہو یا بدو ہو یا بدو ہو ایل دا گناہ دے دا عربی لفظ خود ہے نا عربی نہ دے چھے پتہ ہو لے گی جدا سے شیر ہے سو کوئی دا سوریانے اٹھے دے دا اللہ نم دے رحل کو خبر لیکن د دې او تاریخ دا هم ده چې بدوح دا دراصل مکه مکرمه کی یا مدینه منوره کې دیو ډاکونو اب خلک ټول نبیاب اغیله او تعویز ورکيو ورکو ته وند شه به ورک پایې لګلی بدوح دا غي مطلب بداو چ دې او پلاریتو نو ډاکوان براتل نو د پورته ټیکټو هو ته زه بدوه لوټره و او که ویل فرض ته ما لوټین او چې واپس لړشمغه ته واله ام بدمعشوم ډاکوان اکثره بدمعشاني یوستار سرمنو پسي نو دا شانت بدوه رواچ کندې دا عام شو دا یا بدوهواز دغه د پاره گئی خلک دا موہم لفظ دے دے مانا چاہتا نا معلومہ چیسا مانے گا تو سوریانے جبی دا عبرانے جبی مطلب چاہتا نا معلوم مدید دا, دا اللہ نم نشی ویلے تو قرآن مجید کی دا اللہ نم ندی سیئے حادیثوں کی دا اللہ نم ندی یو سرے چا دا اللہ نم پری دی کمچے قرآن و حدیث کی لے دے ودائے <او> پځه نور نمونه وي نور ته الحاد فل اسماءوي <خود> قران مجيد سوره الاراف کې فرمایلي زر الذين يحدون في اسماءه البته عربي مفسرین چې سوي اخو جدا شري هو موږ ويل زموږ داخل کو اوړان چې گم ده دسترس داسره معرفت القران پوری دغه ایت لاندې راو ګور ان شاء الله 14 طبق روشن ہو جائیں گے۔ طبیعت پر ډېره خوشي مزیداد وشي. هغه تقسیم کړه په دې کې چې اغه نوم چې اغه لاحظاله نه دی خته یک دی اغلا، تو دا دی لان درځي. اغه نوم چې اغه لا پورې خاصته وي مخلوق توې لګه قیوم رحمان وغیرہ، او دا مخلوق توې د الحات فلسما رخ. دا دو قسم اغه بیان کړه. دا الحات فلسما مکه وي. یا الله یا رحمان یا رحیم وایګنا یا بدو نو څوک څه خبري درته شي ديکي ایهام مشترک تا مهم دي دراس زمونږه دې علاقو کې زمونږه عوام خراب پدې باندې دي چيو خودي ته صحیح عالم نه مویسر صحیح عالم آغہ چاته چې قران نو حدیث نو واقف د نور علمونو عالمان شته د صرف شته د نحو شته د منطق شته د بلاغت شته د علم الکلام شته لیکن د قران او د حديث عالم هغه نه پېدی د دیوځينا خلق د دې چکه له ذکر اسکار ضرورت شي غنا نو بازار نه کتاب را واخلي هر چا چلي کلی او چې په کې څه لیکلي نه وایخ عجیبا عجیبا کتاب انہیں دعا گنج العرش گنج العرش تو اور کم ترکیب دے گنج خزانے تو ہوئی اور عرش عرش تو ہوئی تو گنج عربے کے گافی عربے کے ہونے گافی نہ پکے ڈاری نہ پکیڑی نہ پکی چیخ معلوم ہو شاید دعا مصنوعی دہم صفار سیمانه جوړ کړل بس دغه زمونږه حري دعای گنجل عرشوي خلک درودونه جوړي زمونږ خلک درودونه صلات جوړي قران مجید کې آیت کریمه تنازل شو صلی علی وسلمو تسلیما نو صحابه کرام را لغي ویل چې یا رسول الله مونږ سلام رازي مونږه استا په لیست راشو مونږ السلام علیکم وای قران فرمایلی صلوات و ای پاغو او سلام نو سلام خو عرفنا مولا راضی کیفان صلی علیک مونږ درود څنګه وایو ته چا چې جبو ناغي په دې پویل چا درود الفاظ په پیغمبر خې مونږه رضان نه نو وایو از مونږ خلک سوای درود دیوایو بس پیغمبر تعریف کول نه وې دین دېته نه وای پدی رڈے دو ککڑ پیغمبر وائے درود صحابے کرامو دا زانا نشو جوڑو لے اگی تا پوس کئی باقی دا علیک یا رسول اللہ کئی فنسلی علیک اے اللہ رسول مونگ درود سنگو ہو آئیو بلکل آگا درود اے خوکم جی مونگ مونس کے بھائیو. اللہ مسلح علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی علی ابراہیم انکا حمید مجید اللہم مبارک على محمد وعلا علی محمد عل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلا عل ابراہیم کہ درد ملک درود نے جوڑا ہی خلق دے جنازے درود عجدہ درود کما صلی و سلمتا و بارکتا و رحمتا و ترحمتا تا پوستے ہو کہ جناب داخو درود دے. ذکر دے چل دے کتاب کی خبیلی کے لیے گا نا څرته لیکل وړانداله حديث پس کتاب کې نشته قاضي اياز نقل کړل وي ز قاضي اياز مرتبه غنل چې دا په بنیاد مونږ در رسول الله صلی الله عليه وسلم حديث تسليم کو ټکنول وې سره لیکن هغه لپاره محدثین په ګار دي یا هغه نورست نور باندې خلقو لیکل فقہ حنفی گم دانشته کتاسو کنز لارے کتاسو نور لزار ال کتاسو حدار ال ک شامیر ال په ټولو کې باندې عبارت یي چې پجنازه کې وای یصلی کما یصلی فالتشہد جنازه کې بد درود وی یا درود کم چې تشہد کې وای کم چې بمونس کې وای اپات شاہ درود د خلغه خیال لاي جذابه مسله مونږس دغلي نوون کاکاجو مولا عبد الوود سي والله اوخي جواب بنیادی سبقونه واغنه وليخ دا هغه مونږ ته مونيا کې خولو مونيا چې ما ویلې زو قاليبن دريم کې مياسر اورم کوم منيت المسلي اغه ډير پخا سنساټ نډير مخي دا مونږ ویلو ا چې زرااله مدلته غنو خبره موکړاله غواغه په یول شو ما شومان خور سو ودا جنگونه و خره موږ سره خلک شروع کړل تر اوسه پر خلک لا پدې کې ود پراتري چې دا بچرت لګلی دا یې چرته نشته سماج اسکارو کتاب کما دې نه بحث کړ نور بشمیرزه یې نو کې دې نه ما بحث کړل تا موي څوک هم درود صاحب ته هغه دغه درود دمو د درود نه بل درود افضل شته نه الله موږ له عقل راغله د عقل له استعمال کوي په عبادتو کې افضل عبادت کوم یو ده په موږ کې دا سوه نه اب افضلی او کوم د بار چي هغه بافضلی په موږ کې تاسو کوم درود وای درود ابراہیمی وڑتا ہوئی بس دقوا ہے کہنے کسی نہیں اگر ایک بس اگر دیجی لگ کہتا اوزار دے چھو اگر دے لگ سم رو اگر دے دا ہو بانا نا غلط ہے دق درود بہترین درود دے دینا بہترین درود بلکہ دے دینش دا ٹھیک دا چھ پسیہ حادیثوں کے دا درود تقریباً بہتر اقسام دینا لیکن دې محدثين اغا پېږه څه صحیح تاسه غلط تاسه موضوعش تاسه لیکن دا کم چمنګ پمنس کې وایي دا اصح ده ټوله لفظان لکھ اغا درودنه خپل کل ګب جوړل خلکو چې چارې دې په اساس تیاذ لداچ درود ویندا چلبوشي دا, دا, دا چلبوشي هغه چل نو ما خپل مکتوبات کې بحث کوله بیا وګوره مکتوبات دروغ مشهور شي در رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې يوبل درود دغه ته درود تاج وای دا ډېر عام ده زنانو سره دي وای رسول الله صلى الله عليه وسلم باندې درود وای موږ خوایدا افضل عبادت صاحب تپوس کو یا رسول الله کزه نیمش پاتاسو باندې درود وای ما انور عبادت نکوم دا خبره بس گئی هغه وای خدای درود مستقل عبادت را غویل کدري د رمه یو سم د شپې نو څنګه چلوي هغه وې دام ټيټه به ته په سوګه چکه ټولش په درود ویم نوبیا هغه وې ټيګ دا درود اهمیت ته درود نو سوګ انکار نه کوي تسه هات او دا ادم سیات خبر دا حدیث صحیح حدیث تا دما وې چې کیا سره د شپې نو ر عبادت نه گئی صرف درود بانے اکتفا کئی نو انشاءاللہ اللہ ودل دمرا جو رکی کم جی پو تحجد ور گئی دمرا افضل عبادت تیرا نہیں کہ تسنو خمک و بناوٹ کر پاک ہو پاک درود ہو آیا دغا درود وی صاحب تاج والمیراج والمراق والعلم درود وی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صاحب التاج دیکھ صاحب البراق دیکھ صاحب العلم دیکھ صحیح دا قیامت پورز لباؤ الحمد بے دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا حمد جنڈا بزما پلس کی تاکہ انکار نہیں ہو دے پسیجے کمہ جملہ دا دافع البلائی والوبائی والمرض والقحط والعلم دافع البلائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د بلاګانو د فکون کړي ول وبای او د وا بګانو د فکون کړي ول مرز او الالم د مرزونو او د دردونو د فکون کړي ته کی تعویل کړئ چې داغه په دعا الله د لری کړي صحیح ده لیکن دا الفاظ خدا مطلب نه لري الفاظ جو کہ ایهام دے رائے نہ ان دے الفاظ ایفاظ جو کہ ایهام دے نامو ہے میرے الفاظ دافع البلاء والوباء والمرض والقحط واللم اغه مرزونه لره کول شو اخو الہ نه دے خدا الله رسول له وبغا نه نشو درے کول مسائب نه نشو درے کول دیکھو قرآن کی خود دیکھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو قرآن فرمائی دے خل قطع اختیار مند وا درد پنمان تو خلق دے کے لگیا آ رہی جمت جی بہت ثواب میں گی ثواب نہ ملاوی گناہ ملاوی دیوبند عالم کے مولانا رشید احمد گنگو ہی دے رحمت اللہ تعالیٰ دا علماء دو بند استاد دی د مستعزیز الرحمن دی مولا حسین علی شان ور شاہ کشمیری ډاکټر خل خوش استاد د حدیث رشید احمد غنگول دا کتاب دی فتاو رشی دیا غنه چاته پوس کولې چې دا درود تاج وایل داسنگری اگوی دا سم قاتل است دا هغه زهر دی چې سړی مړ کای اغه زهر دي تسړله ملګري ديني توره ملګري ولې دا مهمه شرك دي الفاظ اوستا عقيدتي شركيه شد تاباش وه او دراعنا نذير دغه مونږ سره نورم ډير دای سوزونه اشتره چاغه دراعنا لاندې راځي او دا باندې ولي کیږي ځکه قران مجيد چې مونږ له کومه قيده راغله نو اغه دارا چې کوم سيز کې ايهام راځي خ طرف تم تلی شی او بد طرف تم تلی شی راو پرې ده په دې هغه سره پوېږي چې هغه د ایمان په حلاوت پوې د ایمان په خن پوېږي د ایمان په خن چې نه پوېږي په دې خبرانه پوېږي اگر یې ده څه کیسه وګلاص یا یو الذین آمنو ای ایمانوالو لا تقولوا راعنا راعنا ما ای وقول انظرنا واع انظرنا صاف نظر نہ وای واسمعو خبر منی واسمعو خبر اورے ولل کافرین عذاب نلیم او کافرانو پر عذاب دے دردناک تدې ایت کریم لاندې امام قرطبی دغه تفصيل کړی دا, دا واچ کوم او سره یو بل خبر کریم يدل علی ان الحز محظور فی الدین وَكَذَارِكَ الْلَفْزُ الْمُحْتَمَلُ لَهُ وَلِغَيْرِهُ وَمَحْزُورُ تا سے عبارت دے آیت کریمت دلالت کئی پہ دے خبروان دے چی دین اور دین شعار پہ خندنے کفر دے دین سشیرے قرآن دین سشیرے حدیث دین سشیرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیاد رسول سنت ندی گیردہ اے پوره ہند نکول کوفر دے اے پوره ہند ہند او دا رنگ یوی ایت کی دلیل دے دلالت دے, دے خبرې چا انسان دے محتمل الفاظ نه وي کم ته موږ موہے موئے تا موئے عام خبره تر کہ ماغه الفاظ موئے بعد خلک د خندولو د پاره دا, دا سه وړندمړ خبرې کوي چې یو سټ ته راغې او خ مطلب اغستې شي بل سټ ته بد مطلب اغستې شي مداري ګول پګار دا به اخلاقي ماي وذ الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين اي ينزل عليكم من خير من ربكم دې کې رټه دا جذر ده ماي ودو ود اي ودو منک ول وختل ودو دارو انسان نمود قران کې راغځي کړشتل الا تاذرن ودن ولا سبحان دا ودود دا لا چې کومه سمده دام دا د دل لسنه ودای ودو الله تو ودود وي او هو الغفور الودود ذو العرش المجيد الله ډیر بخون کې د ال ودود ډیر مينه کوون کې ودای ودو مودت مینې کولو ته وایي مودت فل قربه ما یوندو نغوالي مین نه کوي حکم نه خلکو بوت جوړاو ناغه باندې به مین نه غختلخ دا دواک سه نه مین د پاره به استعمالې ده ما یودو اللذین کفرو نگواری مینے نکی آکسان چا کفر اکڑ دے نگواری کفر اکڑ دے تو دو قسم خلق دی چاگی کفر اکڑ دے کفر بوان انکار یو قسم اہل کتاب دے اب المشرقین اہل الكتاب لفظی معنی خدا دا چی کتاب والا کتاب خو قرآن مجید ہم دے خو مسلمانان تا اہل کتاب نشیوے لے ده کې د یو اصطلاحي شه ده مسلمانانو سره قران غوندي کتاب شته لیکن د اهله کتاب نه دي اهله کتاب اصطلاح د قران پر وړاندې د حديث پر وړاندې يهود او نصارا پورې خاص نغوانیا کسان چې کفر کوي د اهله کتابه د کتابوالو نه چې يهود او نصارا غريم نغوري ول المشرکین او مشرکان یہود و نصارا مدینہ منور کیو مشرکان مکہ مکرم کیو دا نقواری دی حسد دے این ینزل علیکم من خیرن این ینزل علیکم چھ نازل دیکھ لیشی پتا سبانے من خیرن سوحی مر ربکم ستاسو درب دا طرفنا الخیرو الوحی یہود و نصوراو دا, دا حسد وجہ سے شیرے دا غیده حسد وجدار چې پیغمبري خراسان په بني اسرائيلو کې بني اسماعيل کېول راغدا خير دا باندې ډېر شیخ لهږي س خلق به یې کې علم را رواني کشران دا غي بيدې نشي اچرتا بل کورانه کې علم شروع شي دا غي بيدې بد شي چې خجدي په دريم وليان مونږه ودا بغي سو دي خدا دادو یهودو دنا ساره او د مشرکین او حسدون دیخ ادا دیره پاره ذکر کئ چې د دین ازان صادق په لوی اسه د و نه واخله ته ډیر خلک وایي چې دا یو جماعت سره تعلق لري اېګه بعد تصنیف تالیف کی تقاریر وې یو سبي بل سبي هغه جماعت مې نهیسل جماعت خراب شيخ یعنی سو کلیکوال بګی بعد نشي څوک مقرر پګې پا پادری شي او چرته بلځ کې پیدا شي خلک با ته خبره لمیږي دا حسد قران ته دا خبري غي د مشرکین او د يهود او د نصارا او حسد مسلمانانو سره شي نو پدې مقصد غي چې تاسو مسلمانانو آپس کې عمر سره حسد وکه او بثخزمتي دا ده چې حسد د علماو کار دی چ علماء کرام کوي نو عوام په کشمیر کې دی نه کوي دی هو دارین هم دی قرآن مجید تقریبا واټه ځای ذکر کړی د اهل علم د حسد د عوامو کې دارین هم دی دا په ختانو کې مطلب له کانه امام په وده شي ګره مختیله بقایي چې پورتوګلریک سم دیوښلې چې پیغام شي چدا عالم دغه حالي چې دا هغه کدو بره غونډه چرته چا دا ولي زمند دی دا ولي عالم دی دا ولي دا چل دی دا ولي دا چل دی مداوی و سه حالي غریب داغه دا حال ددن بربادي ده دینه وزن ساتل پګاری ما خپل مرګي دا وی استاد چرته ویلو مفتی سم خان دا. دا مهرباني کوي تاسو میاث ساته چ دا الله نعمتونه ښکار کول پکار دي لیکن چې کله ته پويږي چې خلک ما سره پرې حسد کوي نو ټول نعمتونه مخه راغو و خو خيارشه دا حدیث مضمون نه ما چرته الله کتابه نه کم کم نعام کوي هر چا دا مخه کنی خلک به تا سره حسد نه دشمنی ور سره دا اکثرو بهشتری جوړیږي د خبر نه ته دما تشهیر وکړې اوسې ته خلک برداشت نشي کولی نبيات څومره دی په کلاشن کوف کې ګولې لري کله وټولې به تا خلای شي پاره مله نه یخی یو طرف ته دا لا کم بندگان خوخي هغه بندگان چړې لوې لوې خلکی لیکن خلق کو تو نہیں معلوم دا فلسفق پل لگیا قابلیت پیدا کا جان کے عبادت پیدا کا تقوی پیدا کا للہیت پیدا کا شہرت نہ بولے معاشرت آنے پری بولے معاشرے کی دین شتا نہ چکلے دین نہیں نہ چل بھائی میں اقرار ہو چاہو چاہوستا خبر سیدہ دا اشرافیہ دو قسم ماخولی ہوتا ہستا یا دنیای اشرافیہ اسٹبلشمنٹ چور دو آئے دا شان دین اشرافیہ ہم دیکھا تا تا شیخ مخ کی خبر ہوگا دا خلق خلق کے بجو ہوئی دا اشرافیہ ہم دا شان دے زانی و طرف تسا دا دا کمزوری نہیں جن تیر کا جن دا دین خدمت ہوگا تقریر کا تحریر کا درس ہوگا دین خدمت کا دا شہرت زینو تمزا اهلي بستاكار کی خبر اشرفيا کا غد دینی دی او کا غد دنیوي دي داغي د شر نوازان صادق داخلي كتاب او مشرکین دا اشرفيه دي مشرکین دا دنیوي اشرفيه دي اه اهلي كتاب ديني اشرف دي مشرکین داريهم بنیاد په دین باندې کعبه د کعبه دواجې د عظمت او دیو جنا حری الا کتے جزي نو خلکه د کعبه مجاوران غنی خیالې ساتي اچکم خازین و خلق والله غلی اور گئی میبه وال اور گئی رپای اشرفه اور گئی زکه خدا غی سفر سرامین وال الی لا فی قریش لیلا فیهم رحله الشتاء والصیف سرځیک یو خواځیو غرمه کې بل خواځي او غراټو لیکه ته سره وځي کعبه ته وځي ته داسې خلقونه وزان ساتل پګاری دی مشرکین او د اهله کتابو ته دی جګړه چا سره رسول الله صلی الله علیه وسلم, وسلم. پدې ځان پویل پګاری نغواریا کسان چې کوفرې کړه دې مین اهل کتابه دې کتاب والو نه ولل مشرکین او مشرکان دا خبرات نازل دکړې شي پتا صبحنه من خيره من ربكم سواح استاست دربد طرفنا دا خو ته په خوخانه کېږي یو سړی لا پیغمبر جوړول هغه ته وحي لګل هغه ته کتاب لګل دا زما اوستا پرای نه ښ دا الله خپل خوخره دا خپل مرضی ده الله اعلمو حيث يجعل رسالته الله پویږي په غزې چاله خپل نبوت کې رسالت بھی. سوک الله خپل رسول کې سوک نه کې رسول دغه زوا استاد خلش تا دا غاسپاب نه چدا په اوخم ملاوي کې تا ته په خرم ملاوي دا غ زمداري نه نبوت او رسالت آباد نبوت د نبوت لباس د نبوت ځمړداری دا چې الله ته څوک مناسب ښکاری نه غلې ورغی ایا صلیخ په کتاب ګلی ګلی دی یو نو صلی الله علیه و برکه چې آباد نبوت تکالیف د نبوت هغه نشو پورته غولې او داغه مثال دو خدای بچي غند او چې داغه خپره بیګه نځه کا له کوم نو تختې ده دا یی د ازر خرید خلقی د خپل مشر د غلطۍ لپاره هر قسم خبرې کوي اېنه تعویلات کوي لکه صحاف هوایي باندې ادم نه خطا شوي ده لړند جملې دا داره دا تعویلات کوي ته تا فرقاوریت وای دا د علم شان نه ده ته په شی چې د فلان کی سړي دا خبره غلطه کړې ده ته وای انسان ده او انسان هم داسره چ غیر معصوم ده غلطی پتی شي دا فرقه دا چ نه ک غلطه ام کړی دا کنه خو زبا غلطه تعویل کوم او کتابه باندې لیکم خو په وجہ له کتابی لیکله په هغه د علی کلی دی یونس علی عليه السلام نه کوم ده اغه کې دومره زور نو چې هغه د نبوت بوج پورته کړی شي او مفتی صاحب ده مزر خرید مفتی بھائی نا تو قرآن ویلے دے چا اللہ آلم و حیث و عجل و رسالتا قرآن نا واقف نا دے مفتی جول شد لوئے قیسے دا دا دا, دا تش نمو نا پاتی شوی دی نا عالمی نا مفتی اس شئی نیخ اچھے او دس ایخ لے گنا دمرا القابی چے نا ناباری خرینشی اولے سا ضرورت اللہ پوئی کی پدے باندے واللہ یختصو برحمتی من یشعہو اور اللہ خاص کئی برحمتی رحمت دلتا ستا ہوئی داکہ خیر توئی ہوئی کنا واللہ یختصو برحمتی اللہ خاص کئی پک رحمت آگا خیر چکم ورکی اللہ پدے پوئی یا رحمت نمراد داگا عام رحمت والا او اللہ خاص کئی برحمتی ادخبل رحمت پا بنیاد مئی شاہ و چالچ غواریم واللہ ذو الفضل عظیم او اللہ لوے فضل والدیخ دیکھ دا الخیر لفظ چکم دے الخیر دے معانی اللباب کے مالک لی دی سوا دو سوی کیس کے چاسرین اللباب اتب معانی دے دی دیخ زان اللہ بیالتا گو رہے باع سجنا داثری چاغ وانے وق برباد و المناسب نہیں چکمز ضرورت یا الطویم چکمز نہیں نو الطنویم الباب کیوں گو رہے بس ٹو التفسری معانی التشت دل تک رے مانس شیرے واحی دلتا رے مانس رے نبوت واللہ من واللہ و اللہ راہمتی معیش و اللہ ذلف عظیم فضل وال Es el gran que veo hoy.